Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Nathya galli guest house de dawab de. Noor Hussain Khan Mukhtiar, Habib Rahman Umar Jai sahab, Sayyid Tariq Shah Bacha sahab share pao. Manager Lutfullah sahab share pao. Ehtisham sahab sawabe. Ehtisham sahab taasu sut tayar away margaro ta bakhpal daga ki hua hai. Da taasu zade awal khayma da hai. Da ji dui da Torbele the dam, but the scene my road, the bazaar, not the Zanse road. The Chirgandi, no, the Fesalokra, the Margaro. Manager Sebo, the Pamunga, the barbecue, where they are walking, catcher, the Kariano to Muba Sakana. Yet a barbecue, you dash like a churn and Nusaba, Am Halak Chikundina, Rashidi. A Pahua, Habari, which you are like a churn, Robalar, which are get a no alcohol. نن سوا چرګ بغیر د باربیکیو نه نسو خوخی او نه سو خوري ته وګوره په دې خاده کې چې کله حال باندې ورشنو ارسه به تشي خو د چرګ کړي به ډک پروتي بالکل دا خبره ده بل ټول ما سره بیماران دي د زړه او د غانو د پس کروټه چې تیار شنو هغه کې نقصان دا غي نه وي راجو خپل بل ملما اشفاق نام طارق بچا صاحب لا طارق صاحب تاسو د کلی د ستړو لا دلته راغلی یا د مرګرو لا نو څنګه محسوس ویل کسه سکون تاسو ته دلته ملو شو په دې غپ کې زبردست خیر الله د دې روح نه مون پروګرام او زه ته شام خان سوابه او ساتول مصروفیات مرست کوم وي زمو یو مرګر موش مسافر شو وي د خوش قسمت نه په پاکستان غوندې د تنګي خان د ډاکټر چیرمن صاحب او د اختیار صاحب د ټول سره پکې تفصیلی ملاقات او ډېر زبردست ګدرنګ اوټینګ د ساته سمندر نه 10000 فوټ هایټ کې او بیا ډیر لا دواب ډیر سټاوس او ور قسمت فسیلیټی ګرم یخ دا ټول د دې برکات دي نو ور قسمت سرویس حجی حبیب الله صاحب اوس دا باربیکیو خو ګرمې او بلکې د ماخامي مینز یو روټه ته په مونږ خوري کنه تاسو خو ډیر زیات ذهن استعماله نو ولې د شپې به نو خورو په مری کې ان شاء الله شپې به 12 بجې خوري ها د شپې مینوالو مونږ به مری ته ځو نو هغه ویډیو مزه غواړم چې د سره به وګندو او تاسو به یو خسته دا ټریپ ته وکړو راځو مختار صاحب لا مختار صاحب زمونږ د پخلی تنظیم د دی مختار صاحب نو تاسو خو پته ده چې روټه ما پرې خېدا نماله بلک چکن زیات راکه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم جواد خان چې تا روټه پرې خده ودا زمون د پاره نه ده پرې مهرباني بو کې اوس استاد واجی مخه وم په یوځه کې نه ستو پړاک بم کو استاد واجی مونږ اوس تقسیم کو جدادی صدا کته خورې لکه د قربانې تقسیمول را باندې شروع کې نو اوس ته مخه سیستم دی دغه د خپلې صدا شمار بو کې خپلې حسابه ته والی سره ډوډۍ خورې او کته اوس راځه خجی راځو خپل اتشام بچا صاحب لا اتشام صاحب دراتو وای چې تاسو همیشه په تابات د منیجر سره تاسو کلاس پلو دی دوی له رازې او کبان روړې نو دا تاسو ولته د سین کې نسلی خو د بای غشتلی څه طریقه جوړوي کبان خو زیات تر تر سین ملاوي کی په بازار کې وی او مو کد سین غاړه ته لړ شو ٹھیک اکثر خلک خو خی کنه خو زه ابتابات ته نه غوږ چې کله 400 تم زم نو منیجر سره په ماته نور پرانه څنګه غواړي خو پي چې کب وي نو د ډېر وخت نه د وخت او خوګ په مزه زما چې هر څوک د ثوابې یا د سین غاړي مرګري ناغوي وره دغه د ثوابې او مرګري خدا د ثوابې د سین د غاړي لره دي نور حسین خان نور حسین خان په پوره ځی کې لګیږي منیجر صاحب استاد اطلاع د پر عرض دی چې د مالی او دوه کبان وروړي وا د چینو د بورنی په دې کې غختي وا یو 25 کیلو ثابت 25 کیلو او یو 17 کیلو منیجر صاحب هم خپکی 25 او 17 کیلو چې د مېغه خوخره نو د هارت اٹیک په چرته نور حسین خان جناب ته د ثوابه خو تا چرته کبان میان موږ له روان لرې نو اصل کې ما نسین لګ لرې ده ما خپل له تعالی مې استاد زموږ د قسمت د تعالی مې استاد زو خوخ نه دی کنه د ثوابه د خان د سین لرې شو په هر حال منوالو دا شی تیاریږي هغه کلیپس هم شیر کو او کوشش کو چې د مری غم یو کو یا دوه ویډیو غن انجوې کې تاسو له سخري دا اوریزه لګی تاسو کتې شه دا مزیدار اوریزه دی او خپل دغه دې منم چې تاسو کلی کې موسم خو هر ځای خده خو بچ چر او چې چرته مو تاسو یې خوشاله اوسئګه او زمونږ سره لکه دا ویډیو به چې ان شاء الله دا پخلی اوشي یا تیاریږي یو کلیپ په بل لوبه تاسو سره شریک کوو
خجد مختار صاحب گرل چکن تیار کر او دا زمونگ تارک بادشاہ صاحب حبیب اللہ او احتشام مینیجر صاحب خجی حبیب اللہ عمرزی آل پاکستان چیف کوآرڈینیٹر نو دا اوس زمونگا جرنل کوآرڈینیٹر جرنل نو دا با اوس مونگا خوراک وقت کم تاسو تا خیر دے او خایو تیسٹ او دا فش گرل کے لئے ٹائم شتا حجین دا چکن تیار شو او باربیکیو اس دا خوڑل کی گئی دل بعد فش دے حجین دا دا فش باربیکیو تیار شو دل مخم چکن باربیکیو خوڑلو دا فش شو او باقی چکن با کڑائی جو رو کم زی کے مختیارا مری کے علم پسدے او مختیار پسدے خلق لغدیو دے بڑا خوشحالی گرزی چکر ہوئی تھا سو عزیز کو رہے مینیجر سے پہلا ٹماٹر تیرے لگئی مسالہ بھی سکوا مسالہ بادشاہ صاحب او مزید خبر ادا دا پدے ٹول باربیکیو کے روٹے استعمال بالکل نشتا او جائے کو مختیار بھی خیٹا گٹائی تا سو گورا دا چھے پوخ شن بے بتا سو ٹیسٹ مونگ بھی اخرو تاستے بے شیئر کو حجی دا فش گرل چکم آگا تیار شو اس سرف کی گی تاسو دا شیئر کوم دا دیر کلی جیوسی جوڑ شو اسو گو رہے لاور کوٹی پلیٹی ہو رہا داور کا پلیٹ دیر مزدار رہا گی حبیب اللہ صاحب دا مئی ذائقہ لاجواب دا ماشاء اللہ دیر کلی پوچھے بادشاہ صاحب دا گرل تاسو پخپل لاسو مرگرو تیار کا سنگ ٹیسٹ احتشام صاحب تاسو دا مئی بار بار روڑے مونگ بے بار بار پخو اور منیجر صاحب اللہ خوشحال ساتھ اس مونگ پرے دے زکر دینا مقید دا ٹول دیو مالو کری جزق پلی سو فرم